د ریاستال وزرا سیاسی مرسیان مولوی عبدالکبیر د پاکستان په پا کراچۍ ښار کې له افغان جنرال کونسل عبدالجبار تخاري سره په سفیدار ماڼۍ کې لیدنه کړې. په دې لیدنه کې په کراچۍ کې افغان جنرال کونسل عبدالجبار تخاري په یاد هیواد کې د افغان کډوالو د ستونزو او وضعیت په اړه د ریاستال وزرا سیاسي مرسیال ته هر اړخیز معلومات ورکړي دي. عبدالجبار تخاري ویلي د پاکستان له زندانونو څخه په لسګونه افغان کډوال خوشې شوي، د ډېرو نورو په اړه خبرې روانې دي او د ژر راخوشې کېدو تمه یې شته. کتنه کې مولوی عبدالکبیر ویلي ګاونډي هیوادونه دې له افغان کډوالو سره له ناوړه چلنه ډډه وکړي او هغوی ته د لازم سهولتونه برابر کړي. د افغانستان اسلامي امارت د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اورېدو وزارت په دړاډو یونما وروستی راپور رد کړ. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې په افغانستان کې د امر بالمعروف نهي عن المنکر او سمعي شکایت وزارت د پروسیجر په اړه د یونما نیوکې بې ځایه دي. په خبرپاڼې کې همدارنګه ویل شوي کوم احکام چې د امر بالمعروف نهي عن المنکر او سمعي شکایت وزارت له لورې توصیه کیږي هغه معلوم اسلامي احکام دي. مجاهد زیاته کړې متاسفانه د یونما راپور جوړونکي هڅه کوي چې افغانستان د غربي لیدلوري څخه وارزوي چې دا کار ناسم دی. افغانستان باید یو مسلمانې ټولنې په څیر وارزول شي او د دوی هیواد د ملت چې مطلق اکثریت مسلمانان دي او د شرعي نظام د جوړېدو لپاره یې سترې قربانۍ ورکړي غوښتنې په پام کې ونیول شي. په خبرپاڼه کې څرګنده شوی چې په افغانستان کې د اسلامي امارت په حاکمیت سره د اتباعو ټول شرعي حقوق تامین دي، که ښځینه دي که نارینه، شرعي برخورد ورسره کیږي او د اسلامي شریعت احکام د قوانینو په څیر د اجرا وړ دي. په دې اړه له چا سره هیڅ ډول زور زیاتی او ظلم نه کیږي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت ویلي چې پرون له ایران او پاکستان څخه 1308 تنه افغان کډوال بیرته هیواد ته راستانه شوي دي. د یاد وزارت په وینا په راستانه شوو کسانو کې 1460 تنه یې له ایران او پاتې نورو له پاکستان هیواده راغلي دي. د یاد وزارت په وینا یو شمېر راستانه شوو هیوادوالو سره نغدي مرستې شوي او یو شمېر نور یې د لا زیاتو مرستو ترلاسه کولو په موخه د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ او د کډوالۍ نړیوال سازمان دفترونو ته ورپېژندل شوي دي. د افغانستان بانک په کابل کې د افغانۍ د نږدې 900 میلیونه زړو بانک نوټونو د سوځولو خبر ورکړی دی. د افغانستان بانک په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې دغه بانک د قانون د 9/2024 مادو پر بنسټ 899,900,000 زاړه بانک نوټونه چې د افغانۍ ټولې انواعیې پکې شاملې وي د ټاکل شوي پلاوي په شتون کې تر کره شمېرنې وروسته وسوځول شول. د افغانستان بانک دویم مرستیال ملا محمد اخوند د یادو بانک نوټونو د سوځونې پر مهال له هیوادوالو څخه غوښتي چې په سوداګریزو اقتصادي راکړو ورکړو کې د بانک نوټونو ساتنې ته پاملرنه وکړي چې د هغو د ژر زړېدو مخنیوی وشي. تر دې وړاندې هم د افغانستان بانک په کابل کې د لسګونه میلیونه زړو بانک نوټونو د سوځولو خبر ورکړی و.